د لوی خدای په نامه السلام علیکم. نن دوشنبه د 1329 هجری لمریز کال د زمری د میاشتې 28مه چې د 2014 میلادي کال د اګست له 12مې سره برابرېږي د لمر او طلوع نیوز خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. د افغانستان د ماترا سیاستوال لخوا د یو ستر ائتلاف د رامنځته کولو لپاره خبرې اترې. د ولسمشرۍ ټاکنو کاندیدانو او سیاسي ګوندونو ته د ښځو د کمیټې خبرداری. د طالب جنګیالیو له شتون څخه د لوګر ولایت د ازرې ولسوالۍ بشپړ پاکول. په کشمیر سیمه کې د هندي او پاکستاني سرتیرو ترمنځ د نښتې دوام. د فاریاب ولایت د یقینې ګمرک د عوایدو 21% زیاتوالی. اوس هم د خبرونو تفصیل. د افغانستان ځینې مطرح ګوندونه د ائتلافونه او سیاستوال په ډیر ژر د انتخاباتي مبارزو لپاره یو ستر ائتلاف اعلان کړي. د ملي ټلوالې مشر وایي چې څو ګوندونو او ائتلافونو له ډیرو غونډو وروسته هوکړه کړې چې دغه لوی ائتلاف جوړ کړي او د دغه ائتلاف له منځ یا هم بهر څخه د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره یو کاندید معرفي کړي. اسلامي جمعیت، اسلامي حزب، ملي ائتلاف، ملي ټلوالا، شین بهیر، د اسلامي وحدت ګوند او ملي اسلامي جنبش به په دغه ائتلاف کې شامل وي. د دغه ټلوالې مشر زیاتوي چې حق او عدالت او افغان ملت ګوند سره په دې اړه خبرې روانې دي. د ملي جبهې رئیس احمد جی مسعود په نږدې راتلونکي کې د یو لوی سیاسي ائتلاف د جوړېدو خبر ورکوي. نوموړی له تلونیو سره په مرکه کې ویلي تر راتلونکو لسو ورځو پورې به دغه لوی ائتلاف چې د هیواد سیاسي ګوندونه او ائتلافونه او مطرح سیاسي څیرې پکې دي اعلان سي. مجالس بسیار متعدد داشتیم و در خصوصا در افطاری هایی که در خانه های مختلف ما داشتیم این سبب شد که ارتباطات بسیار نزدیک با تمام شخصیت ها و نخبه های افغانستان برقرار بکنیم و بالاخره به این نتیجه برسیم که یک ائتلاف کلان سیاسی را در افغانستان به وجود بیاریم. البته از احزاب مطرح افغانستان و شخصیت های مطرح افغانستان گینمی ائتلاف کلان بتونه یک کاندید واحد معرفی بکنه. د ملي جبهې رئیس زیاتوي سیاسي ګوندونه او ائتلافونه چې په دغه لوی ائتلاف کې به ګډون وکړي د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره به له دغه ائتلاف یا هم له ائتلاف څخه بهر له اغېزمنو څیرو څخه د یو کاندید په اړه موافقه وکړي. تمام درک ظرف ده روز دیگه همی ائتلاف بزرگ در افغانستان اعلان شو. احزاب جمعیت اسلامی افغانستان، حزب اسلامی افغانستان، وحدت ملی، جنبش ملی اسلامی افغانستان، ائتلاف ملی، جبهه ملی و روند سبز هم در این ائتلاف کلان شامل است. د ملي جبهه رئیس وایي د حق او عدالت او افغان ملت ګوندونو سره خبرې روانې دي. دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو د کاندیدانو د نوملیکنې بهیر به د وږې میاشتې په 15مه نیټه پیل سي. خو کاندیدان به معلوماتي بستې د وږې میاشتې 13مې څخه تر 24مې نیټې پورې د ټاکنو له خپلواکه کمیسیون څخه ترلاسه کړي. د ښځو د سیاسي ګډون کمیټه سیاسي ګوندونو او د ولسمشرۍ کاندیدانو ته خبرداری ورکوي چې د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې د ښځو له رایو څخه د وسیلې په توګه کار وانخلي. دا کمیټه زیاتوي چې حکومت د نړیوالې ټولنې د پام راړولو لپاره تل ښځو ته نمایشي رول ورکړی دی. اخوا ګوندونه او ائتلافونه له ښځو غواړي چې د خپلو حقونو د لاسته راوړلو لپاره او د دولت په لوړو چوکیو کې د ګډون په مقصد له سیاسي ګوندونو سره یوځای شي. یو شمېر دغه ګوندونه د ولسمشرۍ له کاندیدانو غواړي چې د ښځو له منځ څخه مرستیالانې وټاکي. د ښځو د مشارکت کمیټه وایي ښځې به له دې وروسته پرې نږدي چې د دوی له رایو څخه افزاري استفاده وشي. ما از احزاب سیاسی میخواهیم یا توقع داریم که اینا واقعا به نقش زنها اهمیت قائل شوند و از این استفاده سمبولیک و افزاری نگیرند یا از نقش از اینا استفاده نکنند و واقعا زنها را و زنهای حاقای جامعه را واقعا در مقامات شایسته که واقعا شایستگیش دارند جا به جا بسازند، باعث معاونین خود پیشنهاد بکنند. د افغانستان ملي جبهه هم تر اوسه په حکومت او پارلمان کې د ښځو رول نمایشي ګڼي او له میرمنو غواړي چې د خپل حق د ترلاسه کولو لپاره له سیاسي ګوندونو سره یو ځای شي. وقتی که زنها داخل احزاب سیاسی شدن اما استعدادهای خود بروز دادن، اینا میتونن در رده های اول احزاب سیاسی قرار بگیرن.
و از این طریق مشارکتشون در حکومت در ساختار سیاسی بسیار آسان میشه. اما بسیار کشور هاست که به شکل سمبولیک مثلا یک خانم از یک جای پیدا میکنن میارن باز نشان میتن برای دنیا که ما حق دادیم برای خانم ها. مثلا در پارلمان افغانستان درست تعداد خانم ها تقریبا 30% است فکر میکنیم یا زیاده درست که اینا حق دارن که در پارلمان شرکت بکنن. اما ما میبینیم که تحول بسیار بزرگ رخ نداده. او زن روستایی بیچاره که اکثریت زنهای افغانستان تشکیل میده، این خانمایی که در پارلمان هستند کارهای زیاد هیچ تاثیر مثبت در روند زندگی از او روستایی ها به وجود نیاورده. ده حق و عدالت گوند د ګوندونو او سیاسي تلفون له شورا غواړي هر څوک چې د ولسمشر ټاکنو د کاندید په توګه معرفي کیږي باید یو مرستیال میرمن وي. اگر واقعا ما به نام شورای همکاری احزاب سیاسی افغانستان برای تحکیم وحدت و مشارکت ملی مردم افغانستان میخواهیم کار بکنیم، باید از 49% قشر جامعه که اناس افغانستان است حتی اقل یک سیت مهم معاونیت ریاست جمهوری برای خانم های اختصاص داده شود. نه بلی خود افغانستان ملی تلواله وی چی پدیر یا پرگرام پاپام کلری زنا میتونن نقش ها و رول های مختلف و گوناگونی را بازی کنند، چه در نقش کاندید شدن، چه در نقش حمایت از کاندید، چه در نقش مدیریتی و در تمام سطوح باید زنا یک نقش تاثیرگذار داشته باشند. من خدمت شما عرض کردم که نقششان انفعالی و تبعی نباشه، خودشان برخی نقش ابتکاری و نقش فعال داشته باشند. لدی سره سره د خزو له حقونو دفاع کوونکې ادارې او همداراز د خزو د سیاسي مشارکت کمیټه د خزو په وړاندې پر بې پامۍ نیوکه کوي. دوی د ټاکنو په قانون کې د میرمنو د رول پیکا کول او د خزو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي د قانون نه عملي کول له سیاسي ډګر څخه د خزو د څنډې تکولو څرګندې بیلګې ګڼي. تر اوسه پورې د سیمرغ په عملیاتو کې 200 طالب جګړمار وژل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې د لوګر ولایت په ازرې ولسوالۍ کې د سیمرغ عملیات په بری سره پر مخ روان دي چې د وژل شوو جګړمارو په منځ کې بهرني جګړمار هم شته. ایصاف هم د افغان ځواکونو وړتیاوې ستایي او د دغو ځواکونو راتلونکي ته هیله من دي. د سیمرغ عملیات د افغان ځواکونو تر ټولو ستر خپلواک عملیات دي چې له جګړمارو څخه د پکتیا، لوګر او ننګرهار ولایتونو د ځینو برخو د پاکېدو لپاره په یوازیتوب ترسره شول. د کورنیو چارو وزارت ویان په یو خبري ناسته کې وویل په دغو عملیاتو کې کابو 200 وسلوال طالبان ووژل شول. د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې بهرني جنګیالي هم شامل دي. بیش از 200 نفر از مخالفینو که از اتباعی شورای مختلف است اینا کشته شدن و ما تلفات بسیار کم داشتیم. ویل کیږي له دغو عملیاتو وروسته به ځایي پولیس په ازادو شویو سیمو کې ځای پر ځای شي. له بلې خوا د ایصاف ویان په دغو عملیاتو کې د افغان ځواکونو له کړنو خوښي څرګندوي. موږ د افغان ځواکونو پرمختګونه وینو. دوی کولی شي په راتلونکي کې خپلې وړتیاوې په ښه توګه ښکاره کړي. د لوګر ولایت د ازرې ولسوالۍ په تیره یوه لسیزه کې د طالبانو په واک کې وه او د جمعې په ورځ په خپلواکه توګه د افغان ځواکونو په عملیاتو کې آزاده شوه. د ایسا ادارې په واک کې د دولتي ځمکو د یوې برخې د سپارلو طرحه د وزیرانو شورا لخوا ونه منل شوه. له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او څېړنې د ګډې خپلواکې کمیټې رئیس وایي د الیکټ په پړاو کې د پانګونو د هڅونې د سیاست په طرحه کې وړاندیز شوې وه چې که چیرې د هیواد په اوو سترو ولایتونو کې ټولې دولتي ځمکې د صنایعو د پراختیا لپاره برابرې وي له پانګونو څخه د ملاتړ ادارې په واک کې دې ورکړل شي. خو دغه موضوع د کابینې غړو له غبرګون سره مخ شوه او رد یې کړه. د اداري فساد په وړاندې د مبارزې پر سر د څار او ارزونې د ګډې خپلواکې کمیټې د رئیس په وینا د مالیه او سوداګرۍ د وزیرانو لخوا د لیک په پړاو کې د پانګونې د هڅونې د سیاست په مسوده کې وړاندیز شوی چې په اوو سترو ولایتونو کې د ټولو ځمکو آن د دولتي تصدیو د ځمکو په ګډون چې د پانګوال لپاره مناسب وي د هغې صلاحیت دې له پانګونې د ملاتړ ادارې ته ورکول شي. خو د اداري فساد په وړاندې د مبارزې پر سر د څار او ارزونې د ګډې خپلواکې کمیټې اداره وایي چې له پانګونې د ملاتړ اداره یو محدود المسؤلیت اداره ده او د قانون له مخې د اداره د دغه کار صلاحیت نه لري. چندین بار توسط کمیسیون ها ایدیده شد تا بالاخره اصلاحاتی به عمل آمد و در اخیر باز فیصله شد که این مؤسسه میتونه که در قسمت سرمایه گذاری از معیارهای خاصی
تشویقی استفاده بکنه، ولی این صلاحیت نداره که اینا زمینا و اراضی دولت را بفروشن و به مردم توزیع کنن. این پیشنهاد از طرف وزارت محترم تجارت و وزارت محترم مالیه. که هم چه د لیک پر محل د پنګونی د هڅونې سیاست د وزیران شورا لغوا تصویب شوه، خود تر اوسه هم پنګوال او فابریکه لرونکي د ځمکو له نشوال شکایت لري. لکه څنګه چې ویل کېږي، تر اوسه نه هندي شرکتونه په افغانستان کې د پنګونې په موخه د ځمکو ترلاسه کولو په تمه دي. د زابل مرکزی زندان بندیان د ځای د کموالي شکایت لري. دوی وایي زندانیان زیات دي او د دوی د اوسېدلو ځای کوچنی دی. دغه زندانیان زیاتوي چې په زندان کې نور سهولتونه هم نشته. د مرکزی زندان چارواکي هم دغه ستونزه مني او زیاتوي چې مرکزی ادارې ته یې وړاندیز کړی تر څو په دې برخه کې ورسره مرسته وکړي. د زابل ولایت د مرکزی زندان یو شمېر ښځینه بندیان په زندان کې د ځای او نور اسانتیاوو د نشتوالي په اړه شکایت لري. دوی وایي د اوداسه او لمانځه لپاره پراخ ځای نشته او د هوا په ګرمېدو سره د هغوی ستونزې لا زیاتېږي. موږ مابس تنګ دي او ځای مو نشته، برق مو نشته، لپاره مو ډېر دي، ګزار مو نشو کولای. هر څه پوښتنې اوسنۍ چې مشکلې دي، خو موږ ورته نشانه ده منلی چې څوک څوک په راغلي موږ ته ویلي دي. مابس تقریبا د ډېرش کسو دش به تو کس زاید وست تقریبا ملتن زنی به کس بخشی که دیر سخت هم گذب ما باس او مجات هم نداری مرد جنایی بندیان توله دیر مشکلات سر محمد تعلیم تر لاست رسایی نداری ندی چیم لابل خود زابل دی زندان مسئولین وای دی بندیان زیاد والا دی دیل عمل شوی چه دی بندیانو ستونزو تا لگا پاملر نوشی. ما چندین ارگانا آیتا آمد مای پیشنهاد کردیم که بر ما یک معبس استاندارد جور کنیم که ما تا بتانیم که عرفا برای از دین آج کنیم، تعلیم تربیت جور کنیم، قالین بافی، موره بافی، نجاری، حجاری ما از یا استفاده بکنیم. ولی تا والی تا یه صد کنم در ایسه ترمیم این چیز کس اقدام نکرده. ده زابل ده زندان مسئولین وایی دغه زندان څو کاله مخکې جوړ شوی او په اوسنی وخت کې پکې کابو 250 تنه په بیلابیلو جرمونو بندیان دي.